پختن حق لرم کنه لرم. مولانا صاحب وابل پختنا چکل مولانا صاحب جوش کے راغے او آغا میراج وقی بیانا ولا او کتاب لکلو والا ہم جز بکیو آغا لکل چکل دے بیت المقدس تورسد لا برخت لے پا بیت المقدس کے وطا 1,40,000 پیغمبران ٹول راغلیو او دورکاتی رسول اللہ پس جمع اکڑا دا کم منزو مولانا صاحب منز خو مخ کے نرا روان دے نور انبیاء ام کڑے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا بیراج نا مخ کے ام کڑے دے ہاں کم چی دا مذہب اسلام منز دے کم چی دا قرآن و دا حدیث او دا شریعت دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منز دے دا تحفہ معراج کے ورکڑے شوے وا نزوان دیتا ہوئی جہل و اعتراض سوال دا تدارا پیخ شوے دے نا پوئی دے دادا پا دے یو ٹکی نا پوئی گے مازغہ دے نرسی عمر دیر زیاد تیر شوے دے یا حالاتو دیر زفلی حافظی کار پریخ دے نو تا تا زوانا اشکال راغلے دے و اشکال و اعتراض و سوال دے دا دے چی منز دا معراج پشپا باندے ورکڑے شوے دے دین مخ کی نبی علیہ السلام دا پارا دا منز سنگ ثابت دے دیتا ویستا ذہن تا اشکال و اعتراض راغے نو دا زوان بچیا اعتراض چراشی نو خلق غلی غند چاناول تپوسو کی دا خونا چی اعتراض دیو من تو قرآن پا حدیث کے اعتراض راغے الا ما تا ویڈیو لگوا الا کرسی سمکا سچل لے کلیف کوم جی کلیف کوم سکے اشکال میں منتر بخاری نے سرمونو باسم جاہلا سوار لسوکال دا امت تعامل پا دی حدیث را روان دے سوار لسوکال کی دا اعتراض بید فرویز و دا سرسید احمد خان او دا غلام جیرانی برق نہ بغیر بل سوکنے کی ہوتے کہ نخو پا دی خبر پوشی چی دا یو سو لیوانو کڑے دے نور امت مسلمہ دا دی تطبیق خود لے دے حال دا دی چی یو دے دا مخکنو خلق دین و شریعت پاگے خو قرآن گوا دے لکل جعلنا منکم شرعتا و منہاجا دا ہر چار پارا یوزان لدینو یوزان للارو پاگے با اللہ سبحانہ وتعالی عبادت دے خلقو کو او دارنگی دا انبیاء بارکی ہم اللہ سبحانہ وتعالی دا صلاة ٹکی استعمال کردے دے لکہ دا غالباً زکریہ علیہ السلام بارکی قرآن گوا دے وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ نو منز خو مخ کے نرا روان دے نور انبیاء ام کردے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا بیراج نا مخ کے ام کردے ہاں کم چی دا مذہب اسلام منز دے کم چی دا قرآن و دا حدیث او دا شریعت دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منز دے دا تحفہ معراج کے ورکڑے شوے وا نزوان استاد سوال جواب دا دے چی دا معراج نمخ کی کم منز دے اگا دا 15 وقتا فرض شوی منز نو اگا عام منزو لکہ قیام اللیل تحجد وغیرہ وغیرہ او کم چی دا معراج پشپا باندے ذکر دے دا اگا منز دے کمی چی مسلمانان کی بے دا پرویزیان و منکرین حدیثنا چی اگا 15 رکاتا منز دے سحر 2 رکاتا فرضی مصبحین 3 رکاتا فرضی مازیگرم 3 رکاتا فرضی ماخام 3 فرض ماسخوتن 3 فرض دا قسم منز دا معراج پشپا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ورکڑے شو دا یو امت تا مخ کے نو ورکڑے شو خبر ختم داستا اعتراضو دا دی جوابو نو کدا جواب دی دا اہل علمو نا تلاش کرے وے نو ستا دی دمر لوی اعتراض کولو تا مشرع سے ضرورتو خدا یاد ساتے دا فرویزیانو اصول دادی وی من اغا روایت نمانو چی دا قرآن خلافی اغا حدیث نمانو چی دا قرآن خلافی نو تلک گندہ سوچو کا او ٹوپے برا اخکتا و نیغا و کاگا کا دا حدیث دا کم آیت خلاف دے منس پا معراج کے ملاو دے یا دا معراج نا مخ کے دا خبر دا قرآن کم آیت سر خلاف دا اول تا دا سوچو کا دا خود قرآن دا یو آیتم خلاف دا ستا دا عقل خلاف و دا غی تطبیق و جواب اہل علموں کو خبر ختم ستا اعتراض پشان دا نا اعتراض شو عرض دا دے پرویزیان و منکرین حدیث دی گوری رض شپد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات و حدیث پا دا سے انداز باندے مطالعہ کی کہ دا امت مسلمہ دا اللہ دے دین نا متنفر شہویات ساتا سحرام خور و بی دینت و سلور کسبوی
چې هغه به د حدیث نه متنفر شي. کم قوم چې قرآن په صحیح معنو مني په الله قسم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو نه د مخ نشي اړولی. پرویز منکر حدیث د دنیا کوشش کو چې زه د حدیثونو نه انکار وکم، خو د هغه کتابونو ګوره پورا الف نه تر یا صرف د الله دا کتاب 13 سپارې هغه هم د شریعت اسلام اصل مصدر نه مني، هغه هم دا مني چې د قرآن نه علاوه هم یو داسې ذخیره شته چې هغې ته موږ محتاج یو. نو کمې د حدیث ذخیرې ته چې ته محتاج یې هغه دومره په بېباکۍ ولې رد کړې چې سبا تا سره څوک هغه حدیث هم نه مني کم ته چې تم حدیث وې. سبا به یو حدیث یو ته به وایې چې دا د قرآن موافق دی، خو خلک به وایي چې یاره حدیث دی نو د قرآن د موافق حدیث صحیح. داسې ذهنیت جوړول نه دي پکار. دا د احادیثو ذخیره ده، دې کې چې جانچ پړتال کې هم داسې انداز کې جانچ پړتال کوه چې د کمزوري احادیثو باندې د رد کولو د وجې چېرته صحیح احادیث رد نه کړي.